د شپږم نواله د لسم پورې چې کم ټینې ورو د سکول نو هغه هغه زمونږ په هغه سکول کې چې کوم ماشومانو سبق وو هغو ته پته ده د هغې استادانو ته پته ده او د هغې خلکو ته پته چې څومره په سخته کې وو کله د ونې د لاندې په ګرمۍ کې او کله په ژمي کې د سخت ځمکې او په ټاټ باندې سبق نه سبق انداز او ټول کلاسونه به یو بل ته مخامخ ناست نو چې په یو کلاس کې به ټیچر یو ماشوم وو نو بل به مو ته کتل نو هغه ریفلیکشن هغه دغه ټول په دې ذهن کې وو د هغه ځینې وو پټ وو په دې سکول کې به آرټیفیشل انټیلیجنس انوایرمنټ په هغه کې دا ده چې موږ پرومپټ انجینیرینګ ماشوم سرټیفیکیشن کورس د یونایټیډ نیشن سٹیم ډاٹ او آر جی نه کې دا به $200 کې موږ فری آف کاسټ ورکو دا نه چیلنج تا ته دی نو زه تا ته کوم کوم فری آف کاسټ ته کوم کوم ستا په سکول کې شپږ سو ماشومان نو زه تا ته کوم ټیکټ تا ته کوم کوم ها تا ته د انټرنیټ ایشو دا نو مخ خپل سافټویر کسٹمایز کوو دا د انټرنیټ د انټرنیټ ضرورت پتا ته نه اسلام ماشوم ټیکنالوجي ستا کوي تا ته د الیکټریسټی ایشو دا نو کوم لیپ ټاپ چې زه تا ته پروایډ کوم دا اوه ګنټه بیټری کوي تا دا الیکٹریسٹی ایشو ختم کړ اولنې چیلنج ما تا سکول بدا ختم مخ کې مارټیفیشل انټیلیجنس کې پی ایچ ڈی هم وکړ کې سلور بنیادی چیلنجز دي سکول سیستم بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم قدرمنو کتونکو تاسو ته پته ده زمونږ په پښتنه خوره باندې چې شو کار کی کنه او دا کار دومره زبردست وی چې دا غنه په خپل باندې یو رول ماډل جوړ شي کوشش زما دی چې ورسمه او دا قصه ورم زما سره میزان الرحمن بھائی ناستے چاچ پا آرٹیفیشل انٹیلیجنس کی پی ایچ ڈی کرے تھا اوس دا یو این او دا یو آرگنائزیشن ممبر دے دا درگے سرے تعلق تے او دا دے سرا سرا دا ڈیر سٹرگل نا پس دا سٹیم چیف ایگزیکٹیو آفیسر دے خبر بو سر کوما چے دا یو غریب او غریزی علاقے نہ راوتے دے محرومے لی دل لی او سی ای او دے نو جدی زیتا سنگ راو رسے دو دا ٹول ناول تخپل پروگرام کی ہر کلے مہربانی شبیر بھائی انتہائی مشکوری ہم استاس و استاس و ٹیم اللہ تعالیٰ جس اس وقت کی برکت میں چلتے سر دا سرکاری سکول نا مسبق شورو کو محرومے میں ولی دے او بیخی دا سہولیات و پفقدان کی مو ڈریم جوڑ شو اگر ڈریم نا مسٹرگل شورو کو اس ماشاءاللہ دا یونائٹیڈ نیشن ارگنیزیشن دے او ادارے ممبر ہم یہ او دا سٹیم چیف ایگزیکٹیو آفیسر ہم یہ لگ رہا تھا پا اگر وقت خبرو کے کل چھ مو ڈریمنگ کے دو د ډریم آغاز ظاهره خبره ده په دای وخت کېږي چې سړی د مخې ته یو رول ماډل زما مخې ته زما والد صاحب زما رول ماډل هم زما ټیچر دی هم زما د قرآن ټیچر دی هم زما د تربیت یو لوی ستوری دی زما لپاره زما خپل والد صاحب هم د دې سټرګل نه تیر شوی و هغه چې په لایف کې کوم ایک اچیومنټ کړی دی هغه په دغه سټرګل نه تیر شوی و او بیا هغه خپل یو پورا فیملی سپورټ کړه او پورا یو فیملی سټرکچر جوړ کو نو خپل والد صاحب راته رول ماډل و هغه به م کتو او وی سیلف میډ انسان نو هغه سیلف میډ انسان مو کتو او د هغې په بیس باندې مې یو خواب جوړ شو او هغه سیم وکړو د یو سرکاري سکول نه وکړو او په هغه سرکاري سکول فیصله زما د والد صاحب وه چې څنګه زما والد صاحب په دغه سرکاري سکول کې استاد و نو په دغه سرکاري سکول کې آغاز وکړو ظاهره خبره د ځان راته داسې محسوسېدو چې یو سړی علم سره شوق وي او تاسو ته به زه یو دغه خبره وکړم چې مونږ به پای وخت کې نه نوټس لپاره هم پنجاب ته خط لیږو چې مونږ دونه غربت کې چې مونږ له فری نوټس تاسو راولېږئ نو د پنجاب حکومت به مونږ له فری نوټس رالېږل او د هغه بیس باندې به مونږ پای کې سټډي کوله نو او اول دا و د بدقسمتۍ خبره دا وه چې زمونږ بلډینګ د 2005 په زلزله کې دغه شو نو د شپږم نواله د لسم پورې چې کوم ټینې ورو د سکول نو هغه هغه زمونږ په هغه سکول کې چې کوم ماشومانو سبق وو هغو ته پته ده د هغې استادانو ته پته ده او د هغې خلکو ته پته چې څومره په سخته کې وو کله د ونې د لاندې په ګرمۍ کې او کله په ژمي کې د سخت ځمکې او په ټاټ باندې سبق نه سبق انداز او ټول کلاسونه به یو بل ته مخامخ ناست نو چې په یو کلاس کې به ټیچر یو ماشوم وو نو بل به مو ته کتل نو هغه ریفلیکشن هغه دغه ټول په دې ذهن کې او په دې دغه کې دغه او د هغه ځینې یو غټ خواب جوړ شو بیا مو مخکې سبق په کم کم ځای کې وو بیا د هغې نه پس چې کوم د سبق آغاز ما ولو کو نو خو د سرکاري سکول نه لسم پوره شو د هغې نه پس الحمدلله بیا زما ایډمیشن په اسلامیا کالج پشاور کې وشو د سرکاري سکول نه یو سټوډنټ اسلامیا کالج پشاور ته تلل دا هم یو دغه ده ډېر غټ دغه به خلکو په مخ کې به مونږ ته به دا وي چې تاسو نشي کېدی پاسبل نه دي او الحمدلله بیا هغې کې ایډمیشن وشو او د هغې نه پس بیا په کانسرټ کې زما په الکترونکس انجینیرینګ کې دغه وشوه داخله وشوه او چې زه کله کانسرټ ته لاړم نو په کانسرټ کې هم ظاهره خبره ده د انسان یو سټرکچر دی انسان فاینانشل سټرکچر دی انسان د کلچرل سټرکچر یو بیک ګراوند هغه زما لپاره یو نیو ماحول
په هغه کې چې کوم ماشوم لکه صرف خپل جیب خرچ په کم از کم 30,000 35,000 روپۍ براوړو نو ما به 5,000 روپۍ راوړم او د هغه سره دا وګورئ دا یو فاینانشل فلو کې دا مقابله کول دا دغه کول به دای کې سبق به په ابتابات کې ژوند تیرول دا ډېر یو خپل دغه باندې مشکل بیا هغه سټرګل چې کمپلیټ شو نو ظاهره خبره ده چې کله ګریجویشن کمپلیټ شي نو په ګروت مایند سیټ کې دا وایي چې ته به ځان لا اپرچونیټي په خپله باندې پورې نو په هغه اپرچونیټي بیس کې ما یو جاب شروع کړو د جاب سره مې د ایم ایس چې کوم د کمیونیکیشن انجینیرنګ کې د ایم ایس دغه ډیګري وه نو په هغه کې ما سبق شروع کړو او دا سبق هم دا سټرګل هم داسې و چې ډیوټي به د هفتې د ورځې پورې وه د هفتې په مازیګر به زه د هغې ډیوټۍ نه دغه ته روان شوم کلاس له او د اتوار په ورځ به زما 3 کلاس ونه د سهار په 8 نه والا د 3 پورې به مې کلاس واغستم ماسپښین او بیا به واپس هغه ډیوټۍ له تلمه او 2 مسلسل دا روټین او الحمدلله ما خپل ډیګري په ریسرچ کې په هغه 2 کې پوره کړې وه بیا د هغې نه پس ډریمس په هغه وخت کې زما دغه شو نو په هغې کې ډفرنټ ارګنایزیشن هغوی په دې سټیم ایجوکیشن باندې کار کوو چونکې زما تعلق هم په ټیم کې د ایجوکیشن سیکټر سره وو نو ما دا سوچ کوو چې وای نه ته په دې ایجوکیشن سیکټر کې څه کولی شي څه دخ کولی شي نو هغه وخت نه ما په دې خپل تھینکینګ او ریسرچ او په دې باندې ورک شروع کړو چې په دې ایجوکیشن سیکټر کې څه کول پکار دي او په ایجوکیشن سیکټر کې چې ما کم سرچ وکړو زما په نوم باندې را دي سټیم ایجوکیشن نو په مخ کې مارټیفیشل انټیلیجنس کې پی ایچ ڈی هم وکړو او په دې د په دغه ایم ایس دوران کې زما د دې سټیم ایجوکیشن دا کنسپټ رالی نو د هغه کنسپټ لپاره ما ته بیا ظاهره دا ښکارېده چې د دې لپاره یو سنټرلایز ځای پکار دی او د سنټرلایز د لپاره ما شفټینګ وکړو ټوړ اسلام آباد او بیا ما دلته خپل پی ایچ ڈی سټارټ کړو آرټیفیشل انټیلیجنس کې الحمدلله ما آرټیفیشل انټیلیجنس په چې کوم انټرنیشنل پبلیکیشن د دې لپاره یو ریسرچ آرټیکل کې دی هغه مې لغوه کړو هغه مې ولې او الحمدلله بس هغه آرټیفیشل انټیلیجنس کې صحیح ده سٹیم ایجوکیشن په حواله باندې بسو وایې دا مو څنګه سٹارټ واغسته اوس د دې حالات سره د کم کم ځای کې کار کوي سٹیم ایجوکیشن بیسیکلی کزستا اوس د دې خبرې نه سٹارټ کما چې په دې ټیم کې په ایجوکیشن سیکټر کې یو انسټیټیوټ سکولز ته څه چیلنجز دي په دې ټیم کې سلور بنیادی چیلنجز دي یو سکول سیستم ته اولنې چیلنج دا دی چې په هغه کې د ریسورسز کمې دي ټیکنالوژي ریسورسز کمې دي هغه په دریو صورت کې د کمپیوټر لیب په صورت کې د انټرنیټ په صورت کې او د سافټویر په صورت کې دا ډېر غټ زیات اولنې غټ چیلنج دی انسټیټیوټ ته دویم چیلنج چې په دې ټیم کې دی نو هغه زمونږ اولډ کریکولم دی زمونږ کریکولم ایس ایل او چې جوړ شوی دا په 2005 کې جوړ شوی دی ٹوڈے 2024 سنگل نیشنل کریکولم آف پاکستان دا جوڑ شو خدا غی امپلیمنٹیشن آغا شان تو ہونے شو نو دا دو پا عام وز زمو پا کریکولم کی دا 2000 دا غچے کم کریکولم دے دا 2005 کم کریکولم دے آغا پڑھا بھی دا دویم سیکنڈ کا چیلنج دے وز دا چیلنج دا سی دے چی دا انٹرنیشنل چیلنج دے ہر ملک خپل کریکولم چلی گی نو دا تنش چینج کا ولی نو دا یو دویم چیلنج دے یو ایڈوکیشن سسٹم دے دریم چیلنج چی غدی کی کم دے ہیومن ریسورسز ٹیچرز غټ چیلنج دی په دې ټیم کې ټیچرز چونکه زمونږه هغه شانتي اویرنس دی ټیکنالوژي سره سونه چې زمونږ ماشومان اوس په دې ټایم کې ټیکنالوژي سره اویر نو دا ابتدا کارم نشي کولای چې ټول ټیچر ریپلیس کولای شي یو غټ هیومن ریسورسز ایشو به جوړ شي نو دا دریم چیلنج دی او سلورم چیلنج چې کوم غټ دی نو زمونږه ایجوکیشن سیستم په انټرنیشنل ګولز باندې نظر نشته چې زمونږ کریکولم زمونږ سکول زمونږ سبق د انټرنیشنل ګول مطابق دی او کنه دی مطابق دا سلورم غټ چیلنج دی د دې لپاره موږ انیشیټیو اغستو کمپنی نیم سٹیم 21 په نوم باندې وچ سٹینڈ فار ساينس ټیکنالوژي انجینیرینګ میتھمیٹکس اینڈ پروګرامینګ اف 21st سنچری چې دا بیسیکلی کار کوي په سٹیم ایجوکیشن کې او دا سٹیم ایجوکیشن اډاپټیشن په دنیا کې په 2001 کې شو او چې په دنیا کې کله د دې امپلیمنټیشن وشو نو د دنیا انډستری چې نن آباد ده اکارډینګ ټو بیل ګیټس اکارډینګ ټو مارک زوکربرګ اکارډینګ ټو ایلن ماسک هغه دا وی چې دا ان د بیس اف سٹیم ایجوکیشن باندې وس پدې کې چې موږ واغستو نو موږ د سکول لپاره اپورچونټیز کریټ کړې اپورچونټی ما ویچا ولنې چیلنج تا ته دې زه تا ته لوي پروګرام فری اف کاسټ پروګرام ستا په سکول کې شپږ سو ماشومان نو زه تا ته 20 دې تا لوي پروګرام ها تا ته د انټرنیټ ایشو دا نو ما خپل سافټویر کسٹمایز کوو ود اوت انټرنیټ انټرنیټ ضرورت پتا ته نه سم ماشوم ټیکنالوژي زده کوي تا ته د الیکټریسټی ایشو دا نو کوم لیپ ټاپ چې زه تا ته پروایډ کوم دا اوه ګنټي بیټری کوي نو تا د الیکټریسټی ایشو ما ختم کړ ولنې چیلنج ما ته سکول لدا ختم کوو دویم دا دی چې سکول ټیچر
نو ٹیچر ما چینج کوا زدر ٹیچر موڈیفائی کوما ٹیچر دل ٹرین کوما پسنگ طریقہ یو دا ایل ایم ایس بزریہ باندې زدر ٹیچر ٹرین کوما دا ایل ایم ایس بزریہ دا ٹول سافٹ ویئر وته زخیم ٹول ٹیکنالوجی اڈاپٹیشن وته زخیم دویم دل مون یو سرٹیفیکیشن کورس کو گا ان کیس سوک دا سرٹیفیکیشن کورس دا یونائیٹڈ نیشن سٹیم ڈاٹ او آر جی نہ کیتا پر $200 کی مون فری اف کاسٹ ورکو اپ دی ٹیم کی مون 2200 ٹیچر پر پاکستان کے ٹرین کر دا مونگ یو سکول دا فری ورکو مونگ وتا چستا ٹیچر ز ٹرین کو دریم مونگ چکم گول ستا تا ویلا شم دنیا کی 2015 نوال 2030 پوری سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز چلے گی نو مونگ خپل کریکولم دا سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز را اچو کل چدا ماشوم صرف ٹیکنیکل سکلز دا نگی دا ریئل لائف سکل ہومز دا کی او دا دی ریئل لائف سکل دا پارا مونگ یو کتاب چدا دا دنیا والا نے کتاب مونگ دا لانچ کو او دا کتاب ہم مونگ سکول تا فری اپ کاسٹ ورکا غدا دے او اغه دا کتاب دی زبې وستا اوس ته شو کوم سلورم خبره مونږ دا د چې مونږ سټیم کریکولم جوړ دا د دنیا اولنې کریکولم دی استاد پروګرام په ذریعہ باندې زویم چې سټیم اس ال اوز کوډینګ بیس کریکولم دا د دنیا اولنې کریکولم دی دا سټیم 21 شو دا سټیم 21 کم کریکولم ټیم دی دا اپو جوړ کو او دا کتاب مونږ لانچ کو دا مونږ سکول ته پرووایډ کو اوس په دې سفر کې چې مونږ مارکیټینګ کوو په دې په حال په پاکستان کې 103 لیبز انسټال کړو په سکول کې 103 لیبز مونږ انسټال کړو 2200 ٹیچر مونږ ٹرین کړی او مور دین 1000 لیپ ٹاپ اون سکول لپاره فری اف کاسٹ پر کړی یو د پښ کومه چې بیا پروگرام ختمو ولې ستاسو بوک زو لګوم ستاسو بوک سکول ولې ولګي یا سٹیم 21 ته ولې خلک لاړ شي س دو درې ریزنز مونږ ته وخه لوجیکل ریزن جی ما ز تاسو څنګه په سٹارټ په انټروډکشن کې خبر وو کنه د آرټیفیشل انټیلیجنس تاسو چې د آرټیفیشل انټیلیجنس سټوډنټ یې مو ظاهره خبره د دنیا په چیلنجز باندې او بل دا چې د دنیا په اکونومي کې زکه زمون کیټالیسټ 2030 نه چې موږ اکریډیټ زمون اداره او زه ایکسل تاغي ممبر یم نو باقي کې دا ډیسکشن کیږي چې د دنیا د روان سستینیبلټی د لپاره به کومه لار اپنا نو په دې ټیم کې زمون کمپنۍ د وو کالو پلانینګ کړی دی هغه د 2024 نه والا د 2030 پورې موږ په اولنی پیس کې د 2024 نه والا د 2024 نه والا د 2026 پورې چې کم سکولونه زمون سره راشي نو هغه ته موږ سټیم کریکولم سرٹیفیکیشن کورس ایس ڈی جیز بک او کمپیوٹر لیب دا مونگ ورکو پدی کی صرف مونگ دا بک چارج کو دا نور عرصہ فری پدی پدویم سٹیپ کی دا سافٹ ویئر انڈرسٹینڈنگ دتو وشی پدویم سٹیپ کی دا 2026 نوال دا 2028 پوری دتا مونگ روبوٹک کٹس ورکو دی سکول تا دا ہم فری آف کاسٹ ہوں دی سکول تا ورکو نو پا آگے کی چکم سافٹ ویئر دس دکڑے دی انسٹالیشن دا زدکلی چدا با اس دا ہارڈ ویئر سر دی کنیکشن سنگی دا مشین سر دی کنیکشن سنگی بیا دا 2028 نوالا دا 2030 پوری چی مونگ کم پلیننگ کڑے دی چی کنانو اگا پلیننگ دا دی چی مونگ کنی سکول کے با آرٹیفیشل انٹیلیجنس انوائرمنٹ پوری په هغه کې دا د چمغه پرومپټ انجینیرینګ یو ماشوم ته هاي پرومپټ انجینیرینګ تاسو نن سبا چیټ جی پی ټی ګورئ 100,000 جی پی ټیز جوړ شي دي پر در 100,000 جی پی ټیز دی وستا پر در 100,000 جی پی ټیز چې جوړ دي په هغه کې چاته د ډیزاینینګ ضرورت نشته د ویب سایټ جوړولو ضرورت نشته ولې په خپل جوړي په دې ماشوم ته به دا چل خېچ دي کمپیوټر سره به خبرې څنګه کوي پرومپټینګ وسنګ کنه دا پرومپټینګ دا طریقه به موږ د سکول کې آرټیفیشل انټیلیجنس انوال نو دا د وو کالو پلانینګ دی نو وس سکول دا ضرورت شو ٹھیک شو بل خبر ادا د چې د سکول د دوو کتابونو سره زموږ دا کریکولم الاین دی زدا خبر لګ تاسو ټیم مالم خدا خبر زک پیر پای کوم سکول کې دوه سبجیکټ پڑھاوی دي یو ساينس پڑھاوی دي یو میتھس پڑھاوی دي ز کریکولم نری پلیس کوم لکه اس لوزم بیا د پبلشر کریکولم هم نری پلیس کوم کسو کم کریکولم پڑھاوی کدا اکسپورت پڑھاوی کدا گو هر کدا پیرا ماونت کدا افاق کدا چا پڑھاوی دا ز نری پلیس کوم ز دا ویم ز دی ری انفورسمنت ری انفورسمنٹ دا دی چې یو ٹریڈیشنل ایجوکیشن شو کنه چې یو سٹیم ایجوکیشن شو زړه دې دوانو واده او واده پسنګ ترې تا چې ته یو چیپټر دېستا یو چیپټر دې په ساينس کې ډایجسټیو سیستم دا تا کلاس کې ماشوم ته ٹریڈیشنل نه پڑھاو کو وز دا ماشوم لیپ ته بوز چې دا کوډینګ په ذریعہ باندې دا پروجیکټ وو کې یو داس د کې چې دا ډایجسټیو سیستم بیسیکلی څنګه کار کوي دا فوډ دی باڈی ته انټر کیږي څنګه بیا دا سٹومک ته څنګه دی سمال انټسټاین ته څنګه دا باول کوډینګ کوي دا به داغي آؤٹ پټ دته دغه په سریعت په خپل نو ما د دې دوه دغه وګونه دی ماشوم ته اون ټریډیشنل ایجوکیشن خو دلې شو دی ماشوم ته اون دغه ایجوکیشن خو دلې شو بل خبره دا ده کنه جی چې دا دې کلاس په ویک کې یو اپیری په دې کې لکه دا برډن هم لري په سکول باندې لکه 15 ورځې ان ټریډیشنل کلاس واغسته گریډ 1 ماشوم دی نو دا به ورس لیب ته ځي دا گریډ 2 ماشوم دی دا به ورس په ویک کې ورس لیب ته گریډ 3 ماشوم دی دا به ورس لیب ته ځي نو په دې انداز کې مونږ کار شروع کو او جی اخیری خبره زه دا کوم ته نه چی وسه پورې ما سونه سکول ته ویزټس کړی نو وی د زرم چې خپل پروډکټ چې کمپنۍ کم دی پتا سو باندې پورس کوم خپل میسج را رسوم که تاسو دا ایکسپټ کوئ نو موږ تاسو ته پروډکټ ورکړو
کني مون فورس بولي دا په هیڅ جواب نه دا خپل پروډکټ نه لګو او بل اخیرا نه دا غدا چې مون ویژن دا دي چې په 2030 کې چې کوم د اس ڈی جیز ټایم ختمي د پاکستان سره مون وایو چې مون کنټری او نیشن کې چې کوم کنټریز مقابله کوي د اس ڈی جیز کې چې مونګه ملک په دې ټایم کې په اس ڈی جیز کې په هغه پورشن کې راشي په هغه فوکس کې راشي په دا غي د بارے مون په دې چیز کې اجی کا درمن کتن کو پروگرام مو کا تو امید لرم اجی بخشے بموئی ان شاء اللہ زما ارادہ دا چے کم سسٹینیبل ڈیولپمنٹ گولز دی ایس ڈی جیز پدی بانے با دا میزان الرحمن بھائی سر بار بار سیشنز کو ما تدی دا پارا بے کم چے اویئرنیس کورشی پروگرام ٹائم ختم دے ستا سن اجازت والا مد اللہ پاک